Goodbye, old friend. We'll miss you. What? We miss you so much. Why did this happen? Goodbye, old friend. We'll miss you. Rest in peace. السلام علیکم د ویډیو په سٹارټ کې تاسو یو څو ویډیو کلیپس وکتل دا ویډیو ډېر زیات وایرل روانې دي ډېر په ټرندینګ کې روانې دي په AI باندې جوړیږي او ډېر اسانه جوړیږي ملګرو د یو فیسبوک پیج خو خیمه چې هغه کې څومره ویوز اخیستي تاسو کتلی شئ دا یو فیسبوک پیج د دې ویډیو مکمل ویوز تاسو وګورئ هر ویډیو وایرل شوی ده او هغې سره سره که چېرته دغه ویډیوګانې تاسو وګورئ په ټیک ټاک یو اکاونټ زه تاسو ته وښیم چې همدا ویډیو جوړئ ټیک ټاک ته اپلوډ کړئ او څومره ښه ویوز یې اخیستي دي نو په دې رقم سره ویډیو څنګه جوړیږي هغه به زه نن تاسو ته په دې ویډیو کې ښیم زه تاسو ته یوازې د دې ویډیوګانو اپلوډ کولو دپاره ټیک ټاک او فیسبوک سجست کوم ځکه یوټیوب درته ځکه نه ښیم یوټیوب پالیسي سخته کړې ده د AI په ویډیوګانو باندې نو که چېرته تاسو دغسې AI ویډیوګانې یوټیوب ته اپلوډ هم کوئ نو امکان لري چې ستاسو چینل مونیټایز نه شي یا هم ستاسو چینل ټرمینیټ شي درته ریموو کړي نو په دې خاطر زه وایم چې یوټیوب اوس پالیسي ډېره سخته کړې ده کوشش وکړئ چې دغسې ویډیوګانې تاسو جوړئ په AI باندې دا ویډیوګانې تاسو یوازې ټیک ټاک او فیسبوک ته اپلوډ کړئ نو هلته به هم تاسو ښه ویوز پیجونه پرې مونیټایز کولی شئ ټیک ټاک نه ارنینګ پرې کولی شئ او ښه خارجي اډینس کتونکي هم ترلاسه کولی شئ نو ورځو د ویډیو خواته تاسو ته طریقه ښیم پروسس درته ښیم چې داسې ویډیوګانې تاسو څنګه جوړولی شئ ډېر اسانه او سمپل طریقه درته ښیم ملګرو د دې لپاره مهم پرامپټ ده صحیح ده او د دې مکمل ماسټر پرامپټ ډېر مهم ده چې هغه به تاسو ته د دې پروسس وښیم چې ماسټر پرامپټ نه به تاسو همداسې ویډیوګانې څنګه جوړوئ او په فري ټولز کې به څنګه جوړوئ کوم سبسکرپشن هیڅ ته به هم ضرورت نه وي چې تاسو یې ورته واخلئ بالکل فري ټولز کې تاسو همداسې ویډیوګانې جوړولی شئ او اسانه طریقې سره ملګرو صحیح ده ویډیو موږ تر پایه وګورئ تر څو تاسو مکمل طریقه باندې پوه شئ که چېرته نوي تر اوسه پورې چینل نه وي سبسکرایب کړئ ضرور در سره سبسکرایب کړئ فیسبوک کې موږ ګورئ فیسبوک کې هم در سره فالو کولی شئ ویډیو نورو ملګرو سره هم شیر کړئ تر څو هغوی هم دې نه ګټه واخلي همداسې ویډیوګانې جوړې کړي او خپل فیسبوک ټیک ټاک اکاونټونه چینلونه او پیجونه پرې ګروپ کړي نو ورځو موبایل سکرین خواته او په موبایل کې ستاسو د دې مکمل پروسس ښیمه ښه ملګرو اولنی چې کوم کار ده هغه باید تاسو دا وکړئ چې VPN مو باید کنیکټ وي نننۍ ویډیو کې چې کوم ټولز تاسو ته ښیم هغه فري دي خو VPN سره کار کوي VPN مو باید USA یا UK سره کنیکټ کړي که هر یو VPN که تاسو ښه VPN غواړئ تاسو کوم فري VPN یو هغه کار نه کوي په ټلیګرام کې ما تېره ورځ پروټون پرو VPN شیر کړی و موډ ورژن یې و پرو هغه ډاونلوډ کړئ لینک مې دې ویډیو په ډسکرپشن یا لومړي کمنټ کې درکړی په اول کمنټ کې هلته لاړ شئ ټلیګرام او وټساپ کې ما لینک درکړی په خپل چینلونو کې هغه ځینې ډاونلوډ کولی شئ VPN باید USA UK سره کنیکټ کړئ بیا به یوټیوب ته راشئ په پلس آیکن به اوکې وکړئ شارټ برخې کې به تاسو فس کونج کې وګورئ دغه د AI ویډیوګانې دلته جوړیږي ایمیج جوړیږي او تاسو دلته میوزیک جوړولی که دا اپشنز تاسو په یوټیوب کې را نغللو نو تاسو به داسې کار وکړئ دلته ګورئ ویډیو کریټ ته فوټو ټو ویډیو د ایمیج د بیکګراؤنډ د میوزیک ته که چېرته دا اپشنز تاسو په یوټیوب کې نه راتللو تاسو په یوټیوب شارټ برخه کې نو تاسو به لاړ شئ پلی سټور ته پلی سټور کې سرچ کې به یوټیوب ولیکئ کله مو چې یوټیوب ولیکلو دا به تاسو اپډیټ کوي که چېرته اپډیټ درته راغلی و نو دلته وګورئ ما ته هم اوس اپډیټ راغلی ما مخکې هم اپډیټ کړی و یوټیوب اپلیکیشن به اپډیټ کوي او ورسره VPN باید خامخا کنیکټ وي UK یا USA سره که هر یو VPN وي دې نه بغیر تاسو ته په یوټیوب شارټ برخه کې دا AI اپشن بیا نه راځي صحیح ده ګورئ ما یوټیوب هم اپډیټ کړو VPN مې هم کنیکټ ته پلس بټن باندې اوکې کوم لاندې بیا شارټ برخه به انتخاب کړئ ښه ویډیو نه او بس کونج کې به بیا وګورئ دلته تاسو ته د AI اپشن درکوي AI باندې چې اوکې وکړئ دلته تاسو ویډیوز جوړولی شئ او فري انلیمیټډ ویډیوګانې تاسو ته جوړوئ وایس سره څومره چې وغواړئ ویو 3 ویډیوګانې تاسو ته جوړوئ بالکل فري بیا به ګورئ دغه ډرایو کې ګوګل ډرایو کې ما تاسو ته دغه ماسټر پرامپټ درکړی ده همدغه ماسټر پرامپټ د دې ویډیو په یوټیوب کې چې ګورئ نوم باندې اوکې وکړئ لاندې ډسکرپشن کې ما لینک درکړی د خپل ټلیګرام چینل د وټساپ چینل هلته به لاړ شئ هغه ځینې به لینک ما درکړی د ګوګل ډرایو ته مو راوړي که چېرته په فیسبوک کې مونږ ګورئ په اول کمنټ کې به ما تاسو ته د خپل وټساپ او ټلیګرام چینل لینک درکړی ګوګل ډرایو ته به لاړ شئ او هغه ځینې به دا مکمل پرامپټ داسې کاپي کوي صحیح ده کله مو چې کاپي کړلو نو پرامپټ ماسټر پرامپټ به ځان سره وساتئ دا د دې ویډیوګانو ماسټر پرامپټ ده بیا به راسئ چټ GPT ته دلته به ورته پیسټ کوئ بس کم پرامپټ هم چې کاپي کړو ګوګل ډرایو نه ما چې درکړی دلته به ورته پیسټ کوئ او سینډ باندې به اوکې وکړئ دا وګورئ چټ GPT ته به دا ولېږئ بس نور به هېڅ هم نه کوئ ډېر اسانه طریقه درته ښیم ماسټر پرامپټ ما درته ویل چې دا ډېر مهم وي چې کله ورته ولېږلو تاسو ته وایي چې ډو یو هیف ان آبجیکټ تاسو سره خپل آبجیکټ شته ده او که نه په دغه لسو کې تاسو یو انتخاب کوئ لکه مثال تاسو ویډیو په مینګو باندې جوړوئ عام مڼه
کیلا هر څه چې وغواړئ دې کې ورته انتخابولی شئ. که ستاسو په دې کې کم خوښ نه شولو بیا ورته هم دا ماسټر پرامپټ ولېږئ، نور درته سجیسټ کوي 10 دانې. نو هغې کې هم که خوښ نه شو نو لاندې بیا ورته ولیکئ. لکه اوس مثال تاسو چې په هر څه باندې ویډیو جوړول غواړئ همدغسې ویډیو ما ورته ولیکل نوکیا موبایل پخوانی موبایل و کنه، لکه مثال زه غواړم هغې باندې هغې سره به چارجر او پاور بینک او دا رواني که نه دغسې سټوري به بیا که تاسو وغواړئ چې نه مثال پیپسي باندې جوړوم چې هر څه تاسو وغواړئ هغه دلته ورته لیکلی هم شئ، بس نوم به ورته ولیکئ ورته سینډ به یې کوئ. خو زه غواړم په دې کې دوهم نمبر انتخاب کړم اپل، زه غواړم په اپل یعنې مڼې باندې یو ویډیو جوړه کړم همدغسې سټوري. نو دلته سمپل زه لاندې ورته لیکم دویم نمبر صحیح ده، په دې چټ کې ورته لیکم دوه مې چې ورته ولیکل دا ورته سینډ کوم. ګورئ 2 مې ولیکل سینډ مې کړو ورته. نو مکمل دا لګیا شو موږ ته د دې سټورۍ اولنی سین وګورئ ایمیج پرامپټ ویډیو پرامپټ، دوهم سین وګورئ ایمیج پرامپټ ویډیو پرامپټ، د دریم سین ایمیج پرامپټ ویډیو پرامپټ، همدغسې 15 سینونه موږ ته راکوي، د هر یو سین ایمیج او ویډیو پرامپټ یې موږ ته راکړل. اوس به داسې کار وکړو چې اول سین ته به لاړ شو د همدې او د دې ایمیج پرامپټ به کاپي کړو. دا وګورئ اول سین کې د ایمیج پرامپټ به کاپي کوئ ځان سره. کله چې دا کاپي کړو لاړ به شئ یو براوسر ته، یعنې مثال زه کروم براوسر ته ځم، هلته به تاسو ولیکئ ویسک هم وی پی ان سره کار کوي. زیات ملګري وایي چې موږ سره نه خلاصېږي، نو وی پی ان باید ستاسو کنیکټ یو اس اے یو کې سره ویسک به ولیکئ. دغه لینک ګورئ د ویسک ګوګل لیب دې ته به لاړ شئ، په دې کې تاسو ایمیج جوړولی شئ، ښه ریزلټ ورکوي. که نور تاسو که دې کې نه جوړېږي پیکلومین شته ده، لیونارډو شته ده، ډېر ځایونه دي هلته تاسو ایمیج جوړولی شئ فری ښه، خو دا بیسټ ریزلټ ورکوي. نو ساین ان وذ ګوګل به اوکې کوي، یعنې یو ګوګل سره به تاسو ساین ان شئ، یو ایمیل به ورته انتخاب کوي. کله چې یو ایمیل سلیکټ کړو ستاسو اکاونټ به دلته په ویسک کې ساین ان شي. کله مو چې په ویسک کې اکاونټ ساین ان شولو دلته به انټر ټول باندې اوکې وکړئ. انټر ټول ته چې لاړئ نو دلته به هغه پرامپټ راواخلئ موږ چې کاپي کړی ورته پیسټ به یې کوئ سمپل. بس کله مو چې پرامپټ ورته پیسټ کړلو نو لاندې تاسو ته دغه ریشو سایز درکوي، په دې به اوکې وکړئ. دلته به ټیک ټاک پورټریټ سایز ورته انتخاب کړئ، ځکه موږ پورټریټ سایز کې ویډیو هم جوړو. دلته سینډ باندې به اوکې وکړئ. پورټریټ یعنې ټیک ټاک یا فیسبوک ریل سایز کې موږ ته ایمیجز دلته جوړېږي. بیا هماغه یوټیوب شارټ کې موږ دې نه بس بیا ویډیو جوړو. نو دلته به تاسو ته ایمیج په هر یو پرامپټ کې تاسو ته 2 ایمیج درکوي. که دا مو خوښ نه شو بیا یې ورته سینډ کوئ، بیا ورته سینډ کوئ. انلیمیټډ ایمیجز تاسو ته فری جنریټ کوي ویسک ښه، او ښه ریزلټ ورکوي. تاسو ایمیج کوالټي هر څه کتلی شئ. نو دا چې هر یو ستاسو خوښ شولو په هغې به اوکې وکړئ. اوس مثال زما دغه ایمیج خوښ شولو په دې باندې زه اوکې کوم، داسې ټیپ به پې وکړئ او خوا کې ورسره وګورئ ډاونلوډ بټن، نو دا ایمیج ما سره ډاونلوډ شولو. همدې طریقې سره بیا به لاړ شئ چټ جی پي ټي ته او د دوهم سین ایمیج پرامپټ به کاپي کوئ. اول سین خو موږ ایمیج جوړ کړو، دوهم سین ایمیج پرامپټ کاپي کوئ، را به شئ ویسک ته او دا به کلیر کوئ، سلیکټ آل به کوئ، دا پرامپټ به لرې کوئ، دا بل به ورته پیسټ کوئ، بیا به ورته سینډ کوئ. نو د همدې دوهم سین ایمیجز موږ ته اوس جوړېږي که نه. مثال د یو ایمیج کې انتخابو خو موږ ته ډېر جوړېږي، دې کې مو خوښ نه شو بیا ورته سینډ کوئ چې هر یو مو خوښېدلو. ما درته ویل دلته لیمټ نشته را په ویسک کې، انلیمیټډ ویډیو فوټوز تاسو جوړولی شئ. ایمیج دا زما خوښ شو ډاونلوډ مې کړلو. همدې ترتیب سره دا ویډیو به زه لږ فاسټ کړم. دریم سین ایمیج پرامپټ کاپي کوئ، را به شئ ویسک ته، دلته به ورته پیسټ کوئ، ایمیج به یې جوړ کوئ، ډاونلوډ به یې کوئ. څلورم سین، پنځم سین ترتیب سره به همدغسې تاسو یو یو جوړوئ او ډاونلوډ کوئ به. دا وګورئ ما هم پنځم سینه پورې دلته ایمیجز جنریټ کړل په ویسک کې او ډاونلوډ مې کړل ځان سره. دا وګورئ دا اخرنی سین شو، د دې ایمیج مې هم جوړ کړو، دې کې مې یو خوښ کړو، انتخاب مې کړو، ډاونلوډ مې کړلو. نو د 15 واړو سینونو موږ سره ایمیجز جنریټ شول. ګوره ګیلري ته راځم، ګیلري کې تاسو کتلی شئ د اول، دویم، دریم، څلورم 15 سینونه دي. دا اول شو، دوهم، دریم، څلورم او پنځم. 15 واړه سینونه موږ سره جوړ شول، ایمیجز یې جوړ شول ښه د دې سټوري. اوس به تاسو داسې کار وکړئ ملګرو، دلته به راشئ د چټ جي پي ټي ته او د دې اول سین ویډیو پرامپټ به کاپي کوئ. ګورئ ایمیج نه لاندې ویډیو پرامپټ ته دا به کاپي کوئ. کله چې دا کاپي کړو لاړ به شئ یوټیوب ته. یوټیوب ته به لاړ شئ، په یوټیوب کې به تاسو پلس آیکن باندې اوکې وکړئ، بیا به لاندې شارټ انتخاب کوئ. په شارټ کې وګورئ پاس کونج کې دا اے آی اپشن، په دې اے آی اپشن باندې به اوکې وکړئ. دا به تاسو سره وی پی ان سره راځي او چې کله مو یوټیوب اپډیټ کړو کله چې دې باندې اوکې وکړئ دلته تاسو ته 2 اپشنې درکوي د ویډیو دپاره، یو کریټ ویډیو ده او بل فوټو ټو ویډیو ده. نو فوټو ټو ویډیو اپشن که تاسو ته راغی هغه ښه ریزلټ ورکوي. که هغه اپشن نه وي نو تاسو کریټ ویډیو ته راشئ، دلته پلس باندې اوکې وکړئ. ګورئ اولنی سین ایمیج زه ورته راخلم، د اولني سین او هغه ویډیو پرامپټ مې ورسره پیسټ کړلو، کوم چې چټ جي پي ټي نه مونږ کاپي کړو، سینډ باندې مې اوکې وکړه. نو دلته هم تاسو ویډیو جوړولی شئ. زیاتو کسانو ته په یوټیوب شارټ کې آی برخه کې فوټو ټو ویډیو اپشن نه راځي. که چېرته فوټو ټو ویډیو راتللو هلته یې جوړوئ، که نه و ویډیو کې په همدې طریقې سره جوړولی شئ ښه. پلس آیکن باندې اوکې کوئ، ایمیج اپلوډ کوئ ورته او مغه پرامپټ ورسره ورکوئ. نو دا وګورئ ویډیو موږ ته جنریټ کړله. همدې یوټیوب شارټ ښه وایس اور هر څه سره، یعنې مثال د بیک ګراوند میوزیک وایس هر څه ورسره کېږي. انلیمیټډ فری ویډیوز دلته جوړئ. سمپل لاندې وګورئ ډاونلوډ بټن،
ډاونلوډ باندې چې اوکې وکړئ نو دغه ویډیو به ستاسو په ډیوایس کې ډاونلوډ شي. که چېرته ایرر پرې راتللو بیا ډاونلوډ باندې اوکې کوئ. ګورئ ماته ایرر راغی بیا ډاونلوډ باندې اوکې کوئ نو تاسو سره ډاونلوډ کیږي حتما. که نه جوړېدله بیک ځئ بیا یې جوړوئ. ځینې وخت انټرنیټ مشکل یا څه دا وګورئ ویډیو سیو ټو کیمرا رول ویډیو ما سره سیو شوله په ګیلرۍ کې. اولنۍ سین مونږه د امیج نه ویډیو جنریټ کړله. په همدې ترتیب سره دغه پرامپټ به تاسو دې ځینه وران کوئ کلیر به یې کوئ او بیا به لاړ شئ چټ جي پي ټي نه به د دوهم سین ویډیو پرامپټ کاپي کوئ او دلته به د پلس آیکن باندې اوکې وکړئ. دوهم سین امیج عکس به ورسره اپلوډ کړئ پرامپټ به ورکړئ. دوهم سین ویډیو به هم درته جوړه کړي. خو زه راځم فوټو ټو ویډیو ته دلته ښه ریزلټ ورکوي ویډیو هم زر جوړوي. فوټو ټو ویډیو باندې مې اوکې وکړه دلته مې عکس ورته اپلوډ کړو. دوهم سین اولنی سین خو موږ جوړ کړلو. راځم چټ جي پي ټي ته او د دوهم سین ویډیو پرامپټ کاپي کوم. هلته بیا ځم یوټیوب شارټ کې اي آی برخې ته امیج مې اپلوډ کړی دی. دوهم سین پرامپټ مې ورسره پیسټ کړو سینډ باندې مې اوکې وکړله. نو د مثال د زمونږ د ویډیو دوهم سین ویډیو هم جنریټینګ شروع شو. دا ویډیو ما فاسټ کړی د ملګرو ځکه بیا به ویډیو ډېره لانګ شي نو په دې خاطر دلته لږ وخت نیسي صبر ورته کوئ. دلته هم زمونږ ویډیو ګوره جوړه به شي وایس سره. ګوره خپل وایس هم ورسره راځي صحیح ده. په همدې ترتیب سره به اول دویم دریم سین ویډیوګانې جوړه کړئ. په سر کې ګورئ 3 ډاټ باندې به اوکې کوئ او لاندې ګورئ سیف ټو ډیوایس. بس دا ویډیو به ستاسو په ډیوایس کې سیف کیږي. په همدې ترتیب سره صحیح ده. ویډیو ما فاسټ کړی ده لږ مې کټ کړی ده ځکه بیا ویډیو ډېره زیاته اوږدېږي. نو دې ترتیب سره به تاسو دا مکمل چې څومره سینونه دي دا وګورئ. اخرنی سین و د هغې پرام مې راواخیستلو د ویډیو پرام امیج مې ورته سلیکټ کړو پرام مې ورکړلو نو د اخرني سین ویډیو هم موږ جنریټ کړه. دا به سیف ټو ډیوایس کو. کله چې ویډیوګانې موږ سره جوړې شوې امیجز هم موږ سره جوړ شول نو دا د دې د دوه کارونه موږ وکړل صحیح ده. ګورئ ویډیوز موږ مکمل جنریټ کړي. ګیلرۍ ته راځم. په ګیلرۍ کې تاسو کتلی شئ 15 ویډیوګانې موږ سره جوړې شولې 8 سیکنډه 15 سینونه دا موږ وکړل ملګرو. اوس به راشئ بیا چټ جي پي ټي ته او د دې دپاره به ملګرو زه ورته لیکم چې همدې ویډیو لپاره بیکګراوند میوزیک جوړولو لپاره په انګلیسي کې پرامپټ راته ولیکئ چې ډېر د خفګان یو سیډ میوزیک جوړ کړي. ګوره ما درته ویل چې زه تاسو ته مکمل سټپ بای سټپ پروسس ښیم ویډیو تر پایه وګورئ ځکه ډېره مهم ده. لاړ به شئ ګوګل کې به جیمینای سرچ کړئ او کریټ میوزیک باندې به اوکې وکړئ. کوم پرامپټ چې موږ ته راکړو د میوزیک پرامپټ چټ جي پي ټي به ورته پیسټ کړئ ورته سینډ به یې کوئ. نو دغه کاپي رایټ میوزیک نه راځي دا اوریجنل میوزیک شولو ښه. سیډ میوزیک به موږ ته جوړوي جیمینای او موږ خپله ویډیو سره لګولی شو. ګورئ ما پلی کړو. نو دا وګورئ ملګرو څومره ښایسته میوزیک یې جوړ کړو. دا اوس اوریجنل میوزیک راغی زمونږ 10 سیکنډه میوزیک جوړوئ پاس کونج کې به اوکې وکړئ ډاونلوډ باندې او دلته آډیو آنلی MP3 کې به ډاونلوډ کړئ. کله چې ډاونلوډ کړو د دې میوزیک نوم به ځان سره یاد وساتئ. ګورئ ښه چې دا په کوم نوم کې موږ سره ډاونلوډ شو بیفور د سایلنس دا یې نوم شولو. دا به موږ کیپ کټ کې راخلو او خپلې ویډیو سینونو سره به په بیکګراوند کې دا میوزیک لګو. دا هیڅ کاپي رایټ نه راځي. په هر ځای کې تاسو یوز کولی شئ. اوریجنل میوزیک راغی زمونږ صحیح ده. موږ په AI باندې جوړ کړلو نو دا کار هم اوریجنل شولو. اوس به راشئ کیپ کټ ته او یو نوی پروجیکټ پر واخلو. اول دوم دریم او څلورم پنځم سینونه به انتخاب کړو. لاندې HD به وکړو کو ایډ به کړو. دلته به ګورئ کیپ کټ کې موږ سره 15 واړه سینونه سټپ بای سټپ اولنۍ برخه دویم او دریم او څلورم پنځم دلته به شو کې ټیک ټاک ریشو سایز انتخاب کړئ په کیپ کټ کې او دلته به د هر یو ویډیو په کونج کې وګورئ ویو 3 لیکل شوي دي دا به ترې لرې کوو. نو ویډیو باندې به اوکې کوئ لږ غوندې به کراپ کوئ صحیح ده چې دغه ویو 3 کې ښکاره نه شي. دوهمه ویډیو ته راځم دا هم لږ کراپ کوم لږ لاندې راوړم چې دا ویو 3 پکې ښکاره نه شي. دا هر ویډیو په کونج کې ویو 3 لیکل شوي وي دا هم موږ ته لرې کوو چې صفا ویډیو راشي صحیح ده. نو مکمل 15 واړه سینونو نه ما دا ویو 3 برخه هم لرې کړله. بیا په دې ټرانزیکشن باندې اوکې وکړئ. دلته به تاسو فیډ اوټ یا فیډ ان هر یو ټرانزیکشن چې ستاسو خوښ وي بلیک فیډ دا پکې واچولو اپلای ټو آل به یې کوئ او 0.5 کې په یوز کوئ بس ته صحیح ده. نو د هر ویډیو په مینس کې به یو ټرانزیکشن هم راشي. دا وګورئ دا کار هم زموږ وشولو. دا یې د ایډیټینګ برخه ده. کیپ کټ کې اخرنی کیپ کټ لوګو به ډیلیټ کړئ. کله چې دا وکړو ملګرو اوس راځو آډیو ته او دلته به ساوند باندې اوکې وکړئ. بیا به خپل موبایل نه ګورئ دلته به راشئ ډیوایس ته په سرچ کې به موږ ورته ولیکو دغه ساوند نوم څه شی و بیفور د سایلنس. دلته سرچ کې زه ورته لیکم بیفور دا وګورئ موږ سره هغه وایس هغه موږ میوزیک راغی دا به پلس باندې اوکې وکړئ. نو هغه میوزیک چې موږ په AI باندې جوړ کړو په جیمینای کې هماغه میوزیک ما راواخیستلو. دلته به اواز د میوزیک ورته سلو کم د ویډیوګانو او اواز به تاسو سره میچ کوي صحیح ده. د ویډیو او د میوزیک اواز به په خپله سره برابر کړئ. چې کوم ځای کې ویډیو اواز سلوي ما 1.5 سل پورې کړل د ویډیو ساوندونه. په اخرنۍ ویډیو کې خبرې شوې په انګلیسي کې مثال هغه زه مکمل ختموم اول ته بیکګراوند اواز پې تیزوم. دې ترتیب سره به تاسو هم ایډیټینګ مې هم درته د دې ویډیو د ایډیټینګ کولو طریقه هم درته ما وښودله صحیح ده. په دې بیکګراوند میوزیک به اوکې وکړئ. دا به تقریبا 20 یا 25 دې اندازه کې پرېږدئ. 500 کې ما پرېښودلو چې لږ زیات چې هر څومره تاسو ته مناسب معلومېدلو صحیح ده. د بیکګراوند میوزیک خپل د ویډیو وایس او د بیکګراوند به سره خب صحیح برابر کړئ.
دا وګورئ دا میوزیک زمونږ کم ده تقریبا 10 سکند ده او ویډیو زمونږ 40 سکند ده میوزیک اخره کې نشته چې کوم ځای کې میوزیک ختم شو په دې ځای کې به کټ کړئ کله چې کټ کړلو دینه په ډوپلیکیټ کاپی واخلئ دا وګورئ دا میوزیک زه کاپی کوم ډوپلیکیټ مې کړلو دا میوزیک موږ سره اوس زیات شولو په اخري برخه کې دا میوزیک چې کله ختميږي ویډیو چې څنګه ختم شي په هغه ځای کې به دا میوزیک هم موږ ورسره کټ کو دلته ګورئ ملګرو دا زه سره برابروم ویډیو چې څنګه ختم شوله ویډیو ټایم چې پوره شي نو هغه سره به میوزیک هم موږ کټ کو دلته اواز په لږ فاست کوم دا وګورئ کی فریم مې راواغستل په دې اخرنۍ ویډیو کې زمونږ وایس نشته مې ختم کړی نو ځکه ما بیک ګراوند میوزیک دلته زیات کړلو به صحیح ده نو دغه چې تاسو نور ایډیټینګ کې هر څه په خپل برابروي ویډیو سره به یو رقم په دې کې دا میوزیک هم موږ کټ کو دا به تلری کوم دا برخه او په اخر کې به دا میوزیک ورته سلو کوم چې ختم شي صحیح دا ویډیو چې ختميږي په اند کې نو والیوم د میوزیک ساوند هم سره ختم شي په ویډیو کې هم تاسو انیمیشن ورکړئ په اوټ کې په اوټ برخه کې به تاسو فید اوټ انیمیشن ورته اضافه کوي ګورئ ښه فید اوټ چې هغه ویډیو د سي بلیک اخره کې بلیک اند کې ختم شي همغه چې موږ وایي سم سره ختم کړو دا وګورئ صحیح شو دا تر دې ځای وشو ملګرو دلته به تاسو فلټر ته راشئ یو دوه فلټر به هم دلته په ویډیو باندې یوز کړئ چې ویډیو نور هم صفا شي فلټر ته به راشئ ملګرو فلټر کې به تاسو 4K فلټر یوز کړئ او بیا به یو ورسره بل فلټر راواخلئ انهانس بیا به فلټر باندې اوکې وکړئ او دلته به تاسو وګورئ انهانس دا وګورئ دا فلټر هم یوز کړو ګورئ ویډیو زموږ ډیره صفا شوله دا به مکمل د ویډیو اند پورې دا دواړه فلټر یې بوزئ صحیح ده ویډیو وسو ګورئ څومره صفا شوله ویډیو درته پلی کوم تاسو یې ریزلټ وګورئ مکمل د ایډیټینګ موږ وکړلو We ګورئ will ورته carry him. Rest now, brother. Our tears fall with the rain. We will miss him. Oh, the mud is so cold. We have to keep digging. It's so sad. No. This is so sad. Farewell, Apple. نو دا د ملګرو تاسو ویډیو کتل ریزلټ مو کتل څومره خسته ویډیو راغله ایډیټینګ هر څه مې درته وښودل سمپل هم دغه ویډیو باندې که تاسو ټیکس لیکل غواړئ د خپل چینل یا د فیسبوک لوګو هغه هم پې کولی شئ ټیکس پې ولیکئ که نه غواړئ پاس ګورئ زه مثال ایکسپورټ باندې وکې کوم های کوالټي 1080 یا 4K کې سیف کوئ زه 1080 سایز کې دا ویډیو ځان سره ایکسپورټ کوم ګورئ ایکسپورټینګ روان شول زموږ ویډیو سیف ټو ډیوایس باندې وکې کوم ویډیو زموږ سره په ډیوایس کې ایکسپورټ شي او مکمل زموږ ویډیو وشوله جوړه شوله نور هم د دې کار درته اسانه کوم نن سبا ما درته ویلي چې مصنوعي ځیرکتیا AI دا هر څه درته هغې کوي دغه ویډیوګانې به زه ډیلیټ کړم سینونه او د ایمیج سینونه دا وګورئ 15 واړه 10 واړه ما انتخاب کړل ډیلیټ مې کړل موږ سره فاینل ویډیو جوړه شوه په ګیلري کې هغه هم پرېښودل هغه به موږ اپلوډ کوو صحیح ده دا ویډیو دا به موږ اپلوډ کوو تاسو ریزلټ وګورئ څومره صفا راغله اوس به لاړ شئ چټ جي پي ټي ته او چټ جي پي ټي کې ورته ولیکئ چې رایټ دس ویډیو وایرل ټایټل ډسکرپشن ان هیشټاګ د دې ویډیو ټایټل هم راته ولیکه ډسکرپشن هم راته ولیکه او هیشټاګ یې هم راکړه هماغه پرامپټ لاندې به ورته ولیکئ ښه کوم سینونه چې موږ ته جوړ کړي ټایټل هم درکړو ډسکرپشن هم درکړو هیشټاګ هم درکړي نور څه غواړئ هر څه دومره اسانه دي خو چې کار وکړي نو دغه مکمل طریقه ملګرو په دې هیله چې ویډیو مو خوښ شوي ملګرو سره ضرور شیر کړئ تر بلې ویډیو پورې په لویه الله مو سپارم خدای پامان